Sphygmomanometer types. No, the sphygmomanometer types چې دي هغه 3 types دي: Murcurry sphygmomanometer, Aneroid sphygmomanometer او digital sphygmomanometer. نن چې نن به one by one د sphygmomanometer types او د هغې میکانیزم او د هغې ورکینګ به وایو چې هغه څنګه ورک کوي او دا په کم بیس باندې جوړ شوي دي. فرست نمبر چې دی زموږ سره sphygmomanometer Murcurry بیس باندې دی. نو فرست نمبر موږ وایو Murcurry sphygmomanometer. دلته تاسو کتلی شئ چې sphygmomanometer له پاسه دا مکمل د دې کورینګ دی او په کورینګ دې سایډ ته که موږ ورو دلته کې زموږ سره یو بټن لګېدلی دی. هغه بټن د دې آن آف بټن ده. نو کله چې موږ دا فوش کو ان سایډ نو دا اوپن شي. چې کله دا اوپن شو دلته کې ان سایډ زموږ سره بیا د دې نور انسټرومنټ ان سایډ دی. ان سایډ که دلته کې موږ وګورو د Murcurry sphygmomanometer دا زموږ سره لګېدلی دی ګلاس ټیوب او دې ګلاس ټیوب ته Murcurry ټیوب هم ویل کېږي. د Murcurry یا د ګلاس ټیوب په اپر سایډ باندې دلته زموږ سره یو ناب لګېدلی دی او هغه ناب د اوپننګ او د کنټرول اف د ګلاس ټیوب دپاره یوز کېږي. د ګلاس ټیوب ټو سایډ ته زموږ سره لګېدلی دی Murcurry ګیج یا سکیل لګېدلی دی. په دې باندې ډیفرنٹ سکیلز دي چې هغه موږ ته میجرمنټ راکوي د بلډ پریشر. دغه شانتي که بیا لوور سایډ ته موږ وګورو دلته کې د دې سره لګېدلی دی Murcurry ټینک مطلب دا دی په دې کې Murcurry موجود وي او هغه Murcurry چې کوم ده هغه اټیچ وي د څه سره د دې کلوزر سره. دا کلوزر دی یا اوپننګ دی یا وال دی د چا د Murcurry ټینک. نو کله چې موږ دا اوپن کوو نو دا Murcurry sphygmomanometer به داسې لږ کول غواړي سایډ ته. دا چې اوپن شي نو Murcurry ټوټل د دې ځای نه دلته کې راشي. ښه کله چې دا موږ بیا کلوز کوو نو د اپله سایډ ته دا اړول به غواړي او دا به داسې کلوز کول غواړي. ښه د Murcurry ټینک سره دلته لګېدلی دی یو ټیوب چې هغه ټیوب چېرته راغلی دی هغه د کپ سره اټیچ دی. د دې کپ سره دا اټیچ دی او د کپ نه بل زموږ سره راغلی دی بل ټیوب چې هغه اټیچ دی د بلب سره او بلب سره دلته کې زموږ سره یو ناب لګېدلی چې هغه ناب چې دی هغې ته څه ویلی کېږي کلوزر ویلی کېږي یا وال لګېدلی دی کوم چې د ایر د ریلیز یا د ایر د کنټرول دپاره د پریشر د کنټرول دپاره یوز کېږي. د sphygmomanometer یوز دا دی چې دا په پلیټ سرفیس باندې پروت وي. د دې به کلیبریشن پکار وي ځکه چې سډن ډراپ کېږي په څه کې په Murcurry کې او هغه سډن ډراپ چې کوم دی هغه بیا زموږ سره د BP میجرمنټ کې سره ولي ایرر راولي. نو دغه شانتي د دې کلیبریشن پکاري په پلیټ سرفیس باندې پکار وي. بل د دې فواید دا دي چې دا یو ایزي میتھډ دی په اسانه باندې یوز کېږي. په دې کې د ایرر چانسز د ډیجیټل sphygmomanometer په نسبت باندې کم وي. sphygmomanometer Murcurry چې دی نو دا په سنیشنز کې بین دي ځکه چې په دې کې یو زموږ سره مالیکیول دی Murcurry او هغه ټاکسیک دی. نو که چېرته کې دا ریلیز شي او یا دا اورلی انجسټ شي مسټیک سره نو بیا څه چل کېږي دا ټاکسیک افیکټ پیدا کوي. نو په دې وجه باندې په څه دغه کې چې دی دا بین شوي دي. سیکنډ نمبر دی Aneroid sphygmomanometer. Aneroid mean without fluid. mean دا دی چې دا without fluid لکه څنګه چې په Murcurry sphygmomanometer کې زموږ سره Murcurry یوز کېده خو دلته کې Murcurry په دې کې فلویډ نشته نو ځکه دې ته Aneroid وایي. Aneroid mean without fluid. د Aneroid sphygmomanometer موږ ویلو چې د دې 4 پارټس دي. یو ته ویلی کېږي کپ په کپ کې ان سایډ زموږ سره بلیډر وي او د بلیډر سره اټیچ دی ټو ټیوبینګ سیسټم. د ون ټیوب سیسټم سره Aneroid ګیج اټیچ دی او د بل ټیوب سره څه اټیچ دی کپ اټیچ دی. د کپ سره دلته کې زموږ سره څه اټیچ دی دا کپ سره نو بلب د بلب سره اټیچ دی. دلته کلوزر یا ناب ویلی کېږي چې هغه د پریشر د ریلیز او د کنټرول دپاره یوز کېږي. د sphygmomanometer Aneroid sphygmomanometer 3 types دي on the base of size. یو small size راځي یو middle size راځي یو adult size راځي. دغه شانتي بیا د دې زموږ سره types دي based on the usage. نو په هغې کې یو دی pocket size sphygmomanometer Aneroid sphygmomanometer. سیکنډ په هغې کې دی palm sphygmomanometer او تھرډ په هغې کې دی clock style sphygmomanometer Aneroid. نو د Aneroid د سایز په بیس باندې او د یوزیج په بیس باندې 3 ټایپس دي. دغه شانتي بیا زموږ سره دلته کې یو میکانیزم په دې کې موجود دی چې کوم ایر پریشر راځي او هغه پریشر دلته کې میجر کېږي. نو په Aneroid ګیج کې دلته یو نیډل لګېدلی هغه نیډل چې کوم دی هغه ټرو انفورموشن مین چې دا کله پریشر ریلیز زیاتیږي نو دا نیډل به اف راځي دلته کې
او بیا چې کله پریشر ریلیز کیږي نو دا نیډل به واپسی دلته راځي. دا مو په ډیټیل سره ویلو په مخکینی لیکچر کې. نو د سپیګمومانومیټر یوز د دې اډوانټیجز دا دي چې دا یو ښه مینوال سپیګمومانومیټر دی، د دې یوز لایف ټایم وي، بل دا په دې کې د ایرر چانسز چې دی هغه کم وي. او د دې لپاره د مرکري سپیګمومانومیټر کې چې کوم مالیکول فلویډ یوز کیږي هغه ټاکسیک په دې کې فلویډ نشته، په دې وجه باندې د دې فواید زیات دي، نقصانات کم دي. تھرڈ نمبر دی ډیجیټل سپیګمومانومیټر. ډیجیټل سپیګمومانومیټر چې دی په دې کې یو الکترونیک سنسر لګیدلی وي او د هغې د وجې نه دا موږ ته بي پي پریشر د دې چې کوم یوزیج دی هغه موږ ته ښه وي. نو د ډیجیټل سپیګمومانومیټر د دې صحیح سی دي. فرست نمبر زموږ سره چې کوم الکترونیک سنسر لګیدلی وي هغه په دې ډیجیټل سپیګمومانومیټر کې لګیدلی وي. بیک سایډ ته که موږ وګورو نو په دې کې زموږ سره الکتریک سورس لګیدلی وي، بیټري کوم چې ډرای سیلز وي، نو په څو کې 2 په بعض کې 3 په بعض کې 4 د کې 4 لګیدلی، دا الکتریک سورس دی د سپیګمومانومیټر. بل د فرنٹ سایډ ته که موږ وګورو نو فرنٹ سایډ ته په دې باندې زموږ سره سیسټولیک بلډ پریشر، ډایسټولیک او پلس دا موږ ته ښیي. دلته کې دا د دې کنټرول آف اینڈ آن بټن ده. سایډ ته د دې دا زموږ سره د څه لپاره د ټیوب لپاره یوز کېږي، ته موږ ټیوب اټیچ کولی شو او د دې سره دا دی کپ. په کپ کې انسایډ بلیډر لګېدلی وي، په دې کې هم ډفرنٹ سایز وي او هغه سایز چې کوم دي په هغې کې یو ریسټ والا راځي، یو آرم والا راځي، مختلف سایز وي چې د فیډز او د ایډټس جدا جدا راځي. دغه شانتي که موږ وګورو د ډیجیټل سپیګمومانومیټر کې د دې یوز به څنګه، نو کله چې موږ هم په دې باندې بي پي اخلو لکه د مرکري سپیګمومانومیټر دپاره پلیټ سرفیس به پکار وي او د ډیجیټل سپیګمومانومیټر دپاره چې دی د دې دپاره به څه پکار وي، د دې دپاره به پکار وي هغه ایریا کله چې موږ بي پي میجرمنټ کوو نو دا به اکارډینګ ټو بالکل سموتلی به پروت وي د هارټ لیول سره. نو که هارټ لیول سره دی پروت و دی به زموږ سره ایرر کم راولي او اکوریټ بلډ پریشر به موږ ته راولي. په باره کې دا مشهوره ده چې د دې میجرمنټ صحیح نه وي، د دا صحیح وي خو د دې څه لوازمات دي. لوازمات یې دا دي چې دا ډیجیټل سپیګمومانومیټر به کوم ځای پروت وي، دا به د لیول آف هارټ چاله چې موږ بي پي ګورو نو دا به د هغه د هارټ په لیول باندې پروت وي، نو دی به بیا موږ ته میجرمنټ صحیح راکوي. نو د څنګه کار کوي، د میکانیزم څنګه دی، د میکانیزم دا دی د مرکري سپیګمومانومیټر هغه بیسو په مرکري پریشر باندې، کم پریشر چې مونږ هغه ته لوډ کوو هغه پریشر په وجه باندې مرکري هغه پریشر بیا مونږ ته د هغې میجرمنټ ښیي. انیرایډ سپیګمومانومیټر چې دی نو هغه په ایر پریشر باندې میکانیزم دی او ډیجیټل سپیګمومانومیټر چې دی نو دا الکترونیک سنسر په دې کې لګېدلی وي کم ایر پریشر چې او هغه ایر پریشر په وجه باندې د بلډ پریشر چې دی نو هغه الکترونیک سیګنلز دې ته راځي او الکترونیک سیګنلز په وجه باندې موږ ته دلته کې بي پي شو کېږي. نو د ډیجیټل سپیګمومانومیټر د دې کې د ایرر چانسز زیات وي، د دې کلیبریشن پکار وي. بل دا دی چې د مینول نه د ډیجیټل سپیګمومانومیټر کلیبریشن چې دی هغه بار بار به پکار وي. بل د دې د لیول او بل دا دی چې الکترونیک انسټرومنټ کې ایرر زیات وي. نو دا و 3 types of sphygmomanometer او د سپیګمومانومیټر یوز بیا د په دې باندې د یوز څنګه په دې باندې په بل لیکچر کې موږ په ډیټیل سره وایو چې هاو وی کین میجر بلډ پریشر اف ا پرسن. د یو کس بي پي مونږ څنګه اخیستی شو، اکچوال او صحیح میتھډ د بي پي چیک کولو سره هغه په بل ان شاء الله پر روان لیکچر کې وایو. دا و ټایپس اف سپیګمومانومیټر، 3 different types of sphygmomanometer. نو دې کې تاسو څه کوېسچنز وي، کویری وي، نو کمنټ سیکشن کې تاسو لیکلی شئ. لایک، شیر اینڈ سبسکرپشن به نه هیروئ. الله حافظ.